ميوزيك تي دي هر سنغتي كنا لكن زمالك لجا دي لك ميوزيكو كي جي ميوزيكو نو دري كنا ٹھیک تا دي چینل باندي مرازي نور باندي مرازي خو لكن دا نو ٹیلنٹ چی کنا ٹیلنٹ مطلب دے لك پتہ کی سچتے كنا وسي وسڑے دن نراشي او مثال کے طور باندي وسي او پروگرام ہوسٹ ہم دلتا چینل کے نیو والا کر او دمر دمر خولی سندر ایوی کنا لايف زوم ساجد حسن بيرو سبزواري منگ ججو نزو دور آوخت ہے نو بھائی کہ اگر نمال آلتا پوسو کہ میں نے سچ بولنا ہے جھوٹ بولنا ہے نہیں تو مجھے اٹھاؤ یہاں سے نو اگر نہیں نیا ابراہیم سچ بولے اگر آگا سندر شروع گڑا او آگا چکم ٹیم ہستائی ہوئی کنا نزو لکھا دیسی ناس مگر دیسی جی بیاد دیسی شو بیاد آگا پرفارمیس آگا داگا لکا خواہ باقاعدہ آگا بول بول سرے بالکل فٹ ورک ہو سر بول داگا زگورم بالکل داگا خو چکم ٹیم آگا انتر بھی کنا نو آگا دیسی سر بانی او کنفیوشن کنفیوشن آگا ماتے خبر اکڑا دا خبر دیر امپورٹنٹ دا دا ما دا پل دیر زیاد سینئر سڑی نیز دا کرلا دا ما نچا کمٹے ختم شو نلاول کمنٹس بیرو سبزاری روٹو ری آپ نے بہت اچھے سر میں گایا آپ نے زبردست گایا آپ نے بہت زبردست میں آپ کو 10 marks دیتا ہوں میں خواہ ساجد حسن نہیں تو پوسکو ساجد حسن میں نو ڈاؤٹ میں تو چاہوں گا کہ آپ ایک بار اور گائیں کوشش کریں جو آگا بیا دوبارہ شروع کلا دوبارہ مغا تھا یاد رانا گئے انترا یاد رانا لکھا نا کیوں بہتا ملائی دا ہو چھتنگو وہ زمان واری رالا مغا تھا پوس کڑا چیزے وہ صفحہ خبر آگا تھا میں صرف دا خبر کلا میں بھائیا میں آپ کو جو کہنے جا رہا ہوں یہ صرف میں آپ کو نہیں کہہ رہا یہ میں اپنے آپ کو ملا کے کہہ رہا ہوں جس جگہ آپ کھڑے ہیں نا مائک لے کے یہ سیکھنے کی جگہ نہیں ہے یہاں کمپٹیشن ہو رہا ہے آفرین یہاں پر غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہے ٹھیک غلطی آپ گھر میں کر سکتے ہیں ٹھیک یہاں نہیں کر سکتے جس منچ جس اسٹیج کے اوپر آپ کھڑے ہوئے یہاں پر آدمی سیکھتا نہیں سیکھتا نہیں یہاں پر کم سے کم سیکھ کے آتا ہے ٹھیک ہے تو میں آپ کو صفر دیتا ہوں زبردست پروگرام ختم شونا ہو دس زمانہ بالکل اڑاؤ نہ سوگا نا ٹھیک تھا نصب آگا بس لاڑا مدسی مانی بولتے سے لاتی میں اتنے لوگ یہاں پر پرفارم کر کے گئے میں کسی کے پاس نہیں گیا آپ کو صفر دینے کے پاس آپ کے پاس آیا ہوں یہ جو میں آپ کے پاس آیا ہوں یہ اس سے بھی بڑا پوائنٹ ہے جو میں نے وہاں دیے تھے لوگوں کو اور میں نے کہا آج کے بعد آپ اپنا گانا سنیے گا آپ سے غلطی نہیں ہوگی اب کبھی زبردست دوبارہ زبردست عقل کی ہو خبر رہا لچ میں یہ آپ کی پاور بنے گی جو اب اس وقت برا لگ رہا ہے آپ کو میں نے یہ پاور بنی میں نے آپ نے غلطی کی کرا میں انتر بھول گیا تھا نا میں بھول گیا تو غلطی ہو گئی نا تو غلطی میں پوائنٹ ملتے ہیں لوز ہوتے ہیں نا تو میں نے کہا آپ لوز کر گئے نو دا نوی نوی کم روان دی پتی کس ماتا تو یو یو تاسو یہ یو شاز دے ٹھیک تھا یو زیک افریدی او دسی یو دونوں نور دی لکچے اگا لکا ما پخپل لی دل لکا زمانہ خلق تا پوس کئی لکا سبا خبر دو کم ستاسو بارے کے چیر داتا سوری دل لے داتا سوری دل لے داتا سوری دل لے ندی مطلب داتا چی خلق گوری خلق اوری دا غواڑی کنا لیکن دا وز زمانگ ڈیوٹی دا چی منگ سنگ سٹف ورکو خلقو لکنا سنگ خلق غواڑی آگا شان ورکو نو لگ ڈیر چی دے کنا لگ ڈیر پکی سوچ پکار دے باقی زمانگ یو لکا ستاسو سرم دا پرابلم دے ما سرم دا پرابلم زمانگ سر انویسمنٹ نشتے لگو مارکیٹ بالکل اس چیزو ویڈیو جوڑو ماگا 35 ایم ایم آگا تقریبا راضی راضی 15-16 lakh 17 lakh دسی ویڈیو جوڑی نو دا خو بہلو راضی چ کم ٹیم مارکیٹ کی لگائی والا ان شی پراپر کنا و جی کو لگا جی گانا رس چن جاتا لگا مارکیٹ کی دنا ہوا بالکل ان شی ہوا خو لیکن زمن چ کم خرص ول ول ٹول لگا غلطی کنا غلط نہ استی کنا شی پٹی وہاں دے سندر اونیر شی سبب مارکیٹ لگا اگا ٹک کر کے ریلیز لگا لاول خوب پکار دا چ لگا سنگ چ اس کاپی رائٹ سسٹم پورا پاکستان گرا گلے دسو میرے فیکٹری نے چا بچ انڈین فلم نے رسکول ٹو ریسیو شی ویدی ٹول بند افرین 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 او نو وز دا چ زمن میوزک ملتا نہ کاپی کی دا غم دلی ناراضی دا غم جالی فلم نے نہ چلی ٹھیک نو کم ٹیم چ زمن ددی صوبے کی لاول پسر ہو امن و امان ولی زمن او زما وستا چ کم جاب دے کنا دا دا دنیا د ژوند آخری جاب دے دا لکه سړی کار نه راشي ستړی راشي هغه سره څه کار نشته هغه سړو سره وی چې ها بابا مونږ چرته د سی کنسرت دلته دی شاز خان او استاد د نور وی الته لاړ شو نو ټیک ته چې هغه بالکل امن او ریلیکس هغه ټای وای ریلیکسیشن دی پر راځي ساده دي چې اچولې هغه لر کې راځي بچو راځي او د سی لاړ شي نو بیا زمنګ جاب شروع کیږي الته ٹھیک نو زمنګ جاب ډیر حساس دی او زمنګ دا جاب دي چې پدی کی هر عام خاص تا ویلې چې دا غلطی کړل هغه بالکل ٹھیک تا نو پدی کی مطلب دا شو چې موتاد موتاد ډیر پکار دا او ور سره دام پکار دا نه داری او سرم پکار دا هوم ورک هم پکار دا ٹھیک او شته بالکل کای کای ٹھیک تا بالکل او لکه کم چې وستو نه سیدا سه لکه دې پلیټ فارم چا سره یو
هغه لکه مهنت نه کوي زونه منم چې هغه لکه بیا پاتې شي دلته کې یا مخکې لاړ شي هغه لکه چې هغه بالکل مخکې ځي بالکل ټیک خبره بالکل تاسو رالی نن د پروګرام هوسټ ماته یو سنگر وخای چې هوسټ نه ټیک خبره ده تاسو یې کنه لکه ټیلنٹ دی کنه وای کنه لکه داخو لکه وس رو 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 سړی وس نن وس تاسو سره خبرې کوم داخو لکه زما د کیمرې سره لکه تجربه دي چې یو کیمرې باندې نه بل باندې تاسو سره صرف دیو زه تجربه ده لکه تو چې وسل کیمرو ته کې نو مس دوه سیشن اتو کې نو دې مطلب دا دی چې تو خو انټرنیشنل شي کنه شي ٹھیک ته بالکل نو دا قشان سره مینه ضرورت او باقی تپوس مګو د پښتون راځي ها ډیره مهرباني تاسو د خبرو ته زکه زدم راغلی ناس ته ما چې په دې کې ډیر زیات میسجز چې ما تاسو نه کوم ویل غوسته په اخر کې غم پکې وروته د سوات ته امن حواله سره پکې خبرو شو نیمې کول دې پاره موږ د نیو سنگر سې کوم دی ایبم پزړه کې غل شوی غنه ځانته چې چا چا دا کړې دې موسیقي سره څوک مهنت کوي نه کوي خو به هر حال بیا هم رحیم شاه تاسو ناس ته نزدا फायदा اغستل غواړم زمونږ د ای وی ټی خبر پلیټ فارم باندې ناسي تاسو او ټول پښتانه د مونږ خاص ویورس چې کوم دی هغه ګوري د خبر د کتونکو لپاره خصوصي تاسو سمینه سره ډالۍ سره خبره تر پتلو تلو کې یو مزدار غونډه میسج خاص یو میسج اور کوم تاسو ډیر سینیر یې تاسو کله تاسو په مزه کې وکړه خبره واضحه کا ستا په مذهب کې کلمه ویل غواړي او کنه رو دی ما سره مات جګل نه نه زما مایک نږدې لګیدل خجی ها میسج څه خاص خو دې سینه ده خو لیکن بهرل الله تعالی دې په موږ ټول مسلمانانو رحم وکړي امين او الله تعالی دې زموږ په ملک کې لکه دا امن په نوم دا ملک جوړ شوی دی او الله تعالی دې بالکل دا امن سره ساتي خاص طور باندې زموږ کلی سوات اسپیشلی کم چې ان ڈبلیو ایف پی کی کم حالات تھی اللہ تعالیٰ دی زمنگ سارا منگ چی ناس یک دا ٹول سارا اللہ تعالیٰ دی ٹول ہدایت پر کی اور منگ تدی ہمیشہ خس ہر خور زیرا تختے ہو خی آمین سم آمین پاکستان زندہ باد چی سمر مزدار دا پروگرام ہو شو دمر مزدار تا سو کلوزنگو کو او اللہ دیو کی چی امدہ غرنگو شی رحیم شاہ دیرہ مربانی تینکیو ویری مچ او دی دی پروگرام اینڈ کی مونگی اوڑیرہ مزدار سندر ساتری دا آغا سدا رازی چی قربان کو لن سنسره د پختون ګرانو کتونکو نننی پروګرام نه پتا سټی زیات خوند اغستې او خامخاو مت اغستې او نن بزره رحیم شاه نه دایو واده هم خپل مشه مونتبه بیا بیا راځي چې مونږ د مخابې په دغه رنګ خستکیږي ډیر مهرباني رحیم شاه ګرانو کتونکو تاسو پروګرام نه خوند واغستو د پروګرام بارکه کتا سو سړي کل غواړي نو انچارج پروګرام خیبر بیټس کراچي پی او باکس 1787 اسلام آباد هیله لرم چې را روان هفته عمده ورس دا وخت پتا سره یو مزیدار ماخامی کی بیا ملاقات کیږي تر هغه پورې پدې ټکو سره چې همې اورو همې وایو همې اورو همې وایو نه لولو نه لیکو مونږ سه پنا آشنا ډول منلی د پښتو د خپل ځان خیال ساتي ما په دعا کې یاد ساتي سندرو ګوري د الله په امان.